چې د ترقی دور دی او ترقی شروع ده. حضراتو په هر سیس کې ترقی وشوله. مخکې به انسان چې د یو ځای نه بل ځای ته تو، مثلا تا به وی زه حج لازمه، تا به وی زه عمرې لازمه، نو قافلې به تیارې شوې او دغه یا به د اوښانو سفر او یا به د بادبانی کشتو سفر په میاشتو به دغه قافلې روانې وي. خو دومره ترقی وشوله چې هغه د میاشتو سفر، هغه د کلونو سفر د اوسپنې او د تیلو په ذریعه باندې تا په 4 یا 5 غنټو کې دی رسي. نو ستا په ذهن کې امدادي چې ترقی سیزونو وکړه، زما په ذهن کې امدادي چې ترقی وشوه. مخکې به منګه ناستو، ځان ته بم ببوزي وو او په ببوزي باندې بم د ځانه ګرمي د فکولا لري کولا. دومره ترقی وشوه چې شیشې راغلې، بیټریانې راغلې، هغه د ببوزي دورې ختم کو، ترقی وشوه. آبادی کچوي، بنیادونه کچو، چتونه مضبوط نو، په باران کې به خلکو ته تکلیف وو. ترقی شو، لوی بلډینګونه جوړ شو. خو حضراتو دا خبره یاد اوساتئ، تمام سیزونو ترقی وکړله. کو هغه د مزل سامان دی، کو هغه د اوسېدو سامان دی، کو هغه د خوراک سامان دی، کو هغه د اغوستلو سامان دی. په تمامو سیزونو کې ترقی راغله او روانه دا ترقی کیږي. کو هغه د پیغاماتو ذریعے دی، تابا د یو وطن نه بل وطن ته کله پیغام لېږلو، ډېر وخت په پکې تېرېدلو، هغه هم ترقی وکړله. په 2 منټه کې، په 1 منټ کې ستا فاصلې ختمیږي د پیغاماتو. نو ترقی روانه ده په هر سیز کې. خو یو سیز داسې دی چې هغه ترقی نه کوي او نورم پخکته باندې روان دی. نور هر سیز ترقی وکړه، هغه کم سیز داسې دی چې ترقی نه کوي. حضراتو هغه حضرت انسان دی. انسان ترقی اونکړه او نور چې د انسان د زندګۍ کم سامان دی هغه په ترقی باندې روان دی. اوس ترقی وای ستا، ترقی وای دیتا چې مخکې سیز معمولی وي او په هغې باندې داسې وخت راغی چې هغه لږه د هغې نه ښه وګرځېدو. ترقی په لغت کې اوچت ختلو ته ویلی کېږي. نو ترقی د هر سیز دپاره دا ده چې د خپل مرتبه نه دی لږ بلند وخیږي، اوچت وخیږي. نو انسان ترقی ونه کړه، انسان په ځای باندې ولاړ دی، نورم په ښکته باندې روان دی او دې ترقی نه کوي. دا انسان ترقی ولې نه کوي؟
دا تمام مخلوقات چې څومره په مخ د ځمکه باندې دي دا تمام سيزونه د انسان نه کم دي